Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to Home Biology. نن به تاسو کلاس 9 کیمستري او ټاپک کومه دا ټاپک ته مسلم ساينټست د دې نه مخکې موږ مسلم پیریډ ویلو مسلم پیریډ کې موږ خبرې کړې کم سلو قومونو ایجپشن گریک رومنز او مسلم هغه د کیمستري لپاره خپل خدمات چې دی هغه پیش کړو او تاسو د کلاس 9 په کیمستري کې مسلم ساينټست راغستې دي سلو ساينټست نن موږ تاسو ته باندې دوه ساينسدانانو باندې کومه مجید 20 کړي دوی چې کوم خدمات دي هغه د ټرمز په شکل باندې راغستې دي یو څو ټکي د هغې نه راغستې دي په هغې باندې تاسو ځان پوه کړئ خو د دې ایکسپلینیشن چې دی هغه به تاسو ته انشاءالله د کیمسټرۍ پر روانو لیکچر کې چې دی ورته کومه خو اوس په دې کې ځان پوه کړئ چې دا څه ته نو آنلاین زموږ سره جابر ابن حیان دی دا تاسو جبر چې دی هم ویلی شئ د ده ډیټ اف برث او ډیټ اف ډیپارچر چې دی هغه دا د 721 اور 1780 جابر ابن حیان چې دا فادر اف کیمستري فادر اف کیمستري موږ دې ته وایو چې د فاونډر او د کیمستري د یو سیس بنیاد جوړول د یو سیس شروعات کول یو سیس چې په دنیا کې نه هغه ته دنیا خلکو ته ښیي او یو خپل نوم په دنیا کې پاتې کېږي هغې ته ویل کېږي فاونډر لکه څنګه پاکستان جوړ شوی دی قائد اعظم خپل خدمات پیش کړي دي هغه فاونډر تر اوسه پورې قیامت پورې دغه نوم چې دی هغه چلیږي دغه شان د کیمستري لپاره جابر ابن حیان نه علاوه نور هم قابلان ساينټست انوینشن نور ساينټست هم کړي خو د دې کمپاونډر د دې بنیاد چې دی هغه جابر ابن حیان چې دی هغه ایښی دی که هغه اولډ کیمستري ده که هغه ماډرن کیمستري ده روان چې کوم انوینشن کېږي نو په هغې کې به د جابر ابن حیان کم نالج د کم پوهه د ویزډم چې دی هغه پکې استعمالیږي بل ویل اسټابلیش لیبارټري خبره دا ده چې موږ د کیمستري خبره کوو نو کیمستري چې ده نو باید موږ ایکسپریمنټ کوو مختلف قسمه او هغه بغیر د لیبارټري نه کېږي ځکه داسې نه کېږي چې دا ایکسپریمنټ ټولز سره راوستو په کور کې کښېني یو طرف ته ایکسپریمنټ کوي نه داسې نه کېږي یا تو په سکول کې چې دی د ګیټ خواته کښېني یا په کچن کې نه داسې نه کېږي د دې دپاره خپل یو ځای دی چې هغې ته ویلی کېږي لیبارټري د دپاره خپل یو سیټ وي په یو روم وي هغې له لیبارټرۍ نوم چې دی هغه ورکړی نو د خلکو ته د لیبارټرۍ په باره کې ووایي چې لیبارټري چې دا د کیمستري لپاره چې دا ضروري ده او د لیبارټرۍ نه بغیر د کیمستري سوچ چې دی هغه تاسو نشئ کولی یو څو پروسیجرز دي هغه کیمستري نه آوټسایډ کېږي د لیبارټرۍ نه خو زیاتره ایکسپریمنټ چې موږ کوو نو هغې دپاره د لیبارټري چې دی نو هغه ضرورت دی د خلکو ته لیبارټرۍ کانسپټ چې دی هغې ورکړو او یو څو پروسیسز چې دی هغه د خلکو ته ووایي په هغې چې په کیمستري بنیاد دي دا څیزونه زموږ سره په کیمستري کې دا بار چې دی زموږ سره استعمالیږي په هغې کې یو زموږ سره چې دی هغه ډسټیلیشن دی یو پروسیجر دی یو طریقه ده ډسټیلیشن زموږ سره په ډېرو ایکسپریمنټو کې زموږ سره استعمالیږي ډسټیلیشن موږ دې ته وایو چې یو لیکوډ دی هغه د بل څیز سره حل شوی دی اوس دا لیکوډ چې دی موږ حاصلول غواړو نو ډسټیلیشن داسې یو ټیکنیک دی چې دغه لیکوډ د اوبو په شکل یا زموږ سره اوبه دي یا زموږ سره نور لیکوډ دي دغه موږ دا چې وکړو چې دغه لیکوډ چې دی دا اول په سر بدل شي دغه لیکوډ سره موږ څه کوو دا لیکوډ چې دی موږ ویپرس ته بدلوو او دغه ویپرس چې دی دا بیا زموږ سره د خالص حالت کې بیا زموږ سره راځي واپس خپل لیکوډ ته اوس تاسو وایئ لیکوډ چې دی هغه واپس لیکوډ ته راځي خو دلته مطلب دا دی دا دغه ایکسپریمنټ کې دا لیکوډ چې دی دا د یو سیس سره چې دی شامل شوي دغه لیکوډ چې دا موږ الو نو په دې ایکسپریمنټ کې په دې پروسیجر کې دا ویپرس ته بدل شي او د ویپرس نه بعد دا زموږ سره په خالص حالت کې زموږ سره راشي نو دې ته موږ وایو ډسټیلیشن د ډسټیلیشن ایکسپریمنټ مختلف قسم ایکسپریمنټ یوز کېږي دا د جابر ابن حیان چې دی وایي بل زموږ سره سبلیمیشن دی سبلیمیشن دې ته وایي چې کله تو یو سالډ سیس چې دی هغه راوالې او دا ډایرکټ تو ګیشیس حالت ته بدلی نو دې ته ویل کېږي سبلیمیشن په لیبارټرۍ کې دا مختلف طریقو استعمالېږي خو روزمره ژوند کې د یو مثال درکوم لکه زموږ سره فروزن آیس دی فروزن کاربن ډای اکساید چې دی هغه ته موږ ووایو لکه ډرای آیس دا په دې تیټرز کې زموږ سره استعمالیږي اکثر تاسو خیال کړئ چې کله زموږ سره موویز یا ډرامې کې کوم خوفناک سین راځي داسې لوګی شانتې چې دی چوتېږي دغه لوګی زموږ سره شي دا زموږ سره ډرای آیس دی دغه ډرای آیس چې دی نو دا زموږ سره نقصاندې هم وي خو په ډېر مقدار باندې خو په لیمیټډ اماونټ باندې دا استعمالي بیا نقصان نه ورکوي اکثر تاسو خیال کړئ په دې زیاته په سیندریانو کې چې دی لوګی شانتې چوتېږي دغه لوګی زموږ سره څه دی دا زموږ سره ډرای آیس دی او دا ګیشیس حالت ته چې دی بدلېږي نه اصل کې دا زموږ سبلیمیشن دی په لیبارټرۍ کې موږ سبلیمیشن دغه موږ نه یوز کوو سبلیمیشن په نورو طریقو باندې استعمالوو چې کله سالډ موږ ګیشیس حالت ته بدلوو نو هغې ته ویل کېږي سبلیمیشن بل زموږ سره فلټریشن دی فلټریشن موږ دې ته وایو یو سالډ دی یو لیکوډ دی
solid او liquid دیو بل سره حل شوي دي. اوس دوی چې solid او liquid دیو بل نه جدا کوم نو د هغې لپاره کوم ایکسپریمنټ چې یوز کېږي نو هغه زموږ سره فلټریشن دی په اسان موضوع یم چې چاڼ کول دي. د هغې نه علاوه زموږ سره ایکسټرکشن اف میټلز دی. میټل چې دی هغه تو د خپل اورز نه اخلي د ځمکې نه راوباسي د اورز نه چې دی هغه تو جدا کوي نو بیا زموږ سره په دې کې دوه طریقې دي. یو زموږ سره دی الکترولایسس دی. الکترولایسس کوم چې زموږ سره هغه میټل چې هغه ډېر زیات ریاکټیو وي نو هغه موږ په الکترولایسس باندې جدا کوو. او چې کوم زموږ سره لیس ریاکټیو وي نو هغه زموږ سره هیټینګ ویت کاربن باندې چې دی نو هغه موږ جدا کوو. هیټینګ ویت کاربن دا موږ چې دی په دې باندې جدا کوو. نو دې ته ویل کېږي extractions of metals. بل د زموږ سره څه وکړو بل دا چې وکړو چې د زموږ سره HCl چې دی هغه تیار کړو. HCl چې دی مختلف مقاصد لپاره استعمالیږي خو موږ چې دی په عام ژوند کې یا په عام روز کې HCl چې دی دا موږ ایز ا کلین ایجنټ چې دی نو هغه موږ استعمالو او پروډکشن اف آیل لپاره چې دی دا هم استعمالیږي. د هغې نه علاوه زموږ سره چې دی نایټریک ایسډ دی. اوس نایټریک ایسډ چې دی دا زموږ سره څه لپاره استعمالیږي. نایټریک ایسډ چې دی دا زموږ سره د فرټیلایزر لپاره کوم څیزونه چې زرخیزي ورکوي ځمکې ته د هغې لپاره چې دی دا استعمالیږي. د هغې نه علاوه کوم پلاسټکس چې دي د هغې په پریپریشن کې دا استعمالیږي. او د هغې نه علاوه نایټریک ایسډ چې دی دا موږ استعمالو ان د پریپریشن اف ډایز کوم پینټران وغیره چې دی پینټینګ کې چې دی هغه استعمالوي. بل دا وایټ لیډ چې دی دا نن سبا زموږ سره په کاسمیټکس کې دی زموږ سره ډېر استعمالیږي. هغه څیزونه چې هغه د دې استعمال خو ډېر دي په کاسمیټکس کې دا داسې استعمالیږي چې ډېر څیزونه داسې دي چې هغه د وایټنینګ لپاره چې دی استعمالیږي نو باقي چې دی د وایټ لیډ د استعمال چې دی څنګه کوي نو وایټ کلر چې دی دا پیدا کوي. ابن زکریا الرازي دا د ډیټ اف برث او ډیټ اف ډیپارچر دی. اوس محمد ابن زکریا الرازي څه چل کړی و دا چل کړی و چې دی یو فزیشین موږ وایو چې دی یو طبیب و. فزیشین موږ ته وایو چې د هغه کار چې دی د میډیسن سره ټریټمنټ دی کوي دی ډایګنوزس کوي مختلف قسم بیماریانې نو هغې ته موږ وایو فزیشین. بل دی کمیسټر نالج ورسره او د هغې نه یو دی فلاسفر موږ وایو لاور اف ویزډم. لاور اف ویزډم مطلب څه دی؟ لاور اف ویزډم مطلب دا دی هغه سړی چې هغه تا له نالج درکوي هغه چې دی تا ته ټیکټکس ښیي او د هغې نه علاوه دی تا له چې دی ایتکس په باره کې او د مورل ویلیوز چې دی نو هغه تا ته ښیي نو دغه کس ته موږ وایو فلاسفر. اکثر چې موږ وایو ته فلسفي هم دغې ته وایي چې دی تا ته ویزډم خبرې تا ته کوي نو هغې ته چې موږ فلاسفر وایو. تقریبا د چې دی 26 بکس چې دی هغه د لیکلي خو په دغه 26 کې د ټول نه فیمس بک چې و نو هغه و الاسرار. د هغې نه علاوه کوم کیمیکل کمپاونډ چې و ایلیمنټس زموږ سره مختلف قسم طریقو باندې چې دی زموږ سره راغونډېږي کمپاونډ چې دی جوړوي نو دغه کیمیکل کمپاونډ چې دی د څلورو ګروپونو ته چې دی ډیوایډ کړو. او د هغې نه علاوه د نان لیوینګ او د لیوینګ اوریجن په باره کې چې دی هغه د موږ ته خبره وکړه. او د هغې نه علاوه چې الکوهل چې دی موږ فرمنټیشن طریقه باندې چې دی موږ څنګه استعمالوو چې اول زموږ سره پایرویک اسید جوړ شي د هغې نه علاوه زموږ سره ایتانول او زموږ سره کاربن ډای اکساید چې دی زموږ سره جوړېږي. کلاس 9 کې چې دی هغه موږ ویلي خو محمد ابن زکریا الرازي باره کې دا خبرې یاد ساتئ چې په دې کې دا درې خصوصیات وو چې د فزیشین و کمیسټ و فلاسفر و 26 کتابونه لیکلي وو. د ټول نه فیمس بک چې و نو هغه و الاسرار. او کیمیکل کمپاونډ چې دی څلورو ګروپونو ته ډیوایډ کړي وو د نان لیوینګ او د لیوینګ اوریجن په باره کې چې موږ ته خبرې کړې وه. او الکوهل ته تیار کړي په فرمنټیشن په پروسس باندې. فرمنټیشن داسې یو پروسس چې یو پروډکټ تیارې او چې باید تو د مایکرو ارګانیزم یوز کوي نو هغې ته ویل کېږي فرمنټیشن. نو دا و کلاس 9 کیمسټري په دې کې دوه ساینټسټو دا پارټ 1 بیا په دې کې چې کوم د دې علاوه نور ساینټسټ انشاءالله تاسو بل لیکچر کې وګورئ. تھینک یو.